د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی چا یا چې. چا یا چې د پښتو په تورو کې نهم توری دی چې د نن ورځې په سبق کې به یې ووایو. د کتاب نهم مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غاړ د چا توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، دا غشی چې له کیڼې خوا نه ښی خوا ته ځي او بیا بیرته کیڼې خوا ته راتاویږي، دا راښیي چې چا توری داسې لیکل کیږي. د چا توري شکل مو وپیژانده. اوس د چا توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، چا توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي؟ دا ګورئ، چرګ او ترې لاندې چابک لیکل شوی دی. دا ګورئ، د چرګ په نوم کې یو ځلې او د چابک په کلمه کې هم یو ځلې د چا توری راغلی چې هر د چا توری په شنه رنګ لیکل شوی دی. چا د چرګ د کلمې په سر کې د لیکل شوي چا توري غږ دی لکه چرګ. تاسې ووایئ چرګ، بیا ووایئ چرګ. د چابک په کلمه کې د چا د غږ شکل په سر کې له ا توري سره یو ځای راغلی دی لکه چابک. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي لکه چرګ. شاباس، اوس مو چې د چا توري غږ پیدا کړ په دې هم ځان وپوهوئ چې د چا توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په سر، منځ او پای کې شکل بدلوي. د چا توری په لیکنه کې څلور ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم چا توری له بل توري سره په سر کې تړلی لکه د چوغکه په کلمه کې، دریم چا توری له بل توري سره په منځ کې تړلی لکه د موچی په کلمه کې، څلورم چا توری له بل توري سره په پای کې تړلی لکه د لیچ په کلمه کې. اوس دا ګورئ، چا توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي؟ دا ګورئ، چرګ او ترې لاندې چابک لیکل شوی دی. دا ګورئ، د چرګ په کلمه کې یو ځلې د چا توری په سر کې له ر توري سره یو ځای راغلی او د چابک په کلمه کې هم یو ځلې د چا توری په سر کې د ال توري سره تړلی راغلی چې په شنه رنګ لیکل شوی دی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې چرګ رسم شوی دی. پوهیږئ چې چرګې ولې رسم کړی دی؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د چرګ انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د چرګ د کلمې لیکل یاد کړئ. د چرګ کلمه له درې تورو جوړه شوې ده. چا، را، گا. توري چې سره یو ځای شي نو چرګ لوستل کیږي. که چا، را، گا توري پیوسته ولوستل شي نو د چرګ کلمې ته یې غږ نږدې کیږي. دا ګورئ، د چابک کلمه له څلورو تورو نه جوړه شوې ده. چا، ا، ب، کا. د چرګ او چابک په کلمو کې مو د چا توري لیکل ولیدل. اوس به د چا توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې په کې لیکل شوي دي؟ د چا کارونه په جمله کې. ښه، نو تاسو غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه، ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي لکه دا چرګ دی.
وسلانده دا تور چوکاتو گورای پا دی تور چوکات که پشن رنگ لیکل شوی دوار جمله دی چه پا هر کلمه که دا چه توری کاراونه پسر رنگ رو خانه شوی دا چرگ دی دا چرگ غوخه خوگه وی وست پانده تور چوکات که پس پین رنگ هم دا جمله بیا لیکل شوی دی خو یو توپیر یا فرق پا که خکاری که ریختیا پوشی بیاست دا توپیری ما تا وخایی شاباس تا پا هر حاغ چه توری گوتا که خدا چه زیرده گوری دل تا دوزلی دا چه توری را غلی ده اسنو قلم را واخلی او دا هر زیر چه توری پر سر چه توری ولی که چه دا چه توری لیکل مزده شی دا کار زکه کو چه دا دی تور چوکار دا پاسا پا کی نخواه که پا زیر چوکار که در تا لیکلی دی دا چه دا کاروانی زایونا رو خانه کرای دا چه توری پا سر که شکل لیکو دا چه توری پا سر که شکل لیکو دیر خواه پا تور چوکات کاروشو وست رازو شنه چوکات تا چه نور جمله زدکرائی حلک چابک ده چابک لار شای پشنه چوکات که و گوری دل تا جمله پا تور رنگ او هر دا چه توره پا سر رنگ را غلی ده وست پامدشنه چوکات که پس پین رنگ هم دا جمله بیا لیکل شوی دی دا ظلمو هم دا نخی منزو بیشت پا هر حاغ چه توری مو قلم که خود چه زیر رنگ لری دل تا هر چه توری پا زیر رنگ لیکل شوی دی یو چه توری دا چابک دا کلمه پا سر که دا آل توری سر یو زای را غلی بل چه توره هم ده چابک ده کلمه پس سر که ده آل توری سر تڑل راغله ده حلک چابک ده او دویم جمله داسی ویل کیگی چابک لار شای اوس قلم را واخلی ده پس پین او زیر رنگ چه حلک چابک ده لیکل شوی پر سری ویلی که چه لیک مزده شی او همدارنگا چابک لار شای دا جمله پا سر ولی که حالک چابک دے چابک لار شای وز براش وسر چوکار تا دا پورتنه طول جمله پا کرا وڑی دی دا چرگ دی دا چرگ غوخه خوگه وی حلک چابک دی چابک لار شای دا همده جمله ترسنگی بیر تا همده جمله لیکلی دی خود توپیری داده چه پا هر شنو تور چوکات که هر چه توره پا مختلف رنگونو را غلی ده خود پا دیسر چوکات که طول توری پا سپین رنگ لیکل شوی دی وسنو قلم را واخلی ده دی سپینو جملو پر سر ولی که چه لیک مزده شی کس ده مونوی نو دا سباق لزانونو سر بیا بیا واوری دا چرگ
ګر د د چر د چتورې لیکل شوی دی. د دې هر یو چتوري د پاسه چتورې ولیکئ. کله مو چې هر چتورې د یوازې چتوري تمرین وکړئ. د چتوري یوازې شکل لیکو او په سره کرښه د بل توري سره د تړلي چتوري تمرین وکړئ. د چتوري یوازې شکل لیکو. د چتوري یوازې شکل لیکو. د چتوري یوازې شکل لیکو. د چتوري په سر کې شکل لیکو. د چتوري په سر کې شکل لیکو. د چتوري په منځ کې شکل لیکو. د چتوري په منځ کې شکل لیکو. د چتوري په پای کې شکل لیکو. د چتوري په پای کې شکل لیکو. دا چرګ
ده. د چرگ غواخ خواگ وی حالك د چتوري یوازې شکل لیکو. د چتوري یوازې شکل لیکو. د چتوري په منځ کې شکل لیکو. د چتوري په منځ کې شکل لیکو. دا چرگ ده د چرگ په دې لوست کې مو زده کړل د لیک په وخت کې د چتوري شکلونه لکه مرچ، چوغکه، موچی، لیچ یوازې داسې لیکل کیږي له نورو تورو سره ګډ په سر، منځ او پای کې داسې لیکل کیږي. کلمې مو زده کړې: چرګ، چابک، مرچ، چوغکه، موچی، لیچ، غوخه، خواگه، هلک، لار، کاروانه، جمله، زایونه، روخانه، تمرین او داس نور. لدی ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب تر لاسی لپاره پته ده lls@level.com 003-970-2040-40. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ.